دلتا دگران ملا عمر پشان یو زوان وی ددائی گران زاب لاستا پغی کمی جانان وی ددائی گران زاب لاستا پغی کمی جانان وی ددائی دا په زابل کې د اطلاعات او فرهنګ ریاست لخوا د بادام ګل کلنۍ دودیزه ولسی مشاعره ده چې د شاعرانو او ترانه ویونکو له لوري په شعرونو او زمزمو لا رنګینه سوې. ترهګر او دهشتګر دې معرفي کړم چې راخور مې کړې په مخ باندې نقاب لکه وږی ښامار هیڅ نه مړېدلې څه دې وخوړو بدرنګه انقلابه. د ژوند عادت د ژوند سرشارو تسکنجه ورکوي وخت او حالات میړو ته درس او تجربه ورکوي. ګوري همداد په اسلام کې بیخي غوره سړی چې خپل ستړي وي خو نورو ته پایدې ورکوي. په جوړه سوې مشاعره کې د زابل مرستیال والي وویل د خوشي ځای دی چې نن په زابل کې د بادام ګل دودیزه مشاعره په داسې حال کې لمانځل کیږي چې په ټول هیواد کې د امن فضا خپره ده او بشپړه خپلواکي شتون لري. هغه له شاعرانو او ترانه ویونکو څخه وغوښتل چې د یووالي او ورورولۍ لپاره نور کار هم وکړي. یقینا هغه کسان چې هغوی د شعر په ژبه باندې جهاد کړی دغه شل کلنه مبارزه هم دغو شاعرانو دغو لیکوالانو ادیبانو یو داسې خدمت کړی چې نه هېرېدونکی خدمت ده. په جوړه سوې مشاعره کې د زابل د اطلاعاتو او فرهنګ رئیس وویل چې زابل د ادب او فرهنګ کور دی او دلته د قلم او تورې خاوندان تیر سوي. هغه زیاته کړه چې دوی به د دې ولایت ادبي او فرهنګي دودونه روان او غښتلي وساتي. زابل ولایت لکه د ګرمو سنگرونو په برخه کې چې اتل ولایت پاتې شوی دی همداراز د فرهنګ په برخه کې دا ولایت د نورو هغو ولایتونو په څیر دی چې فرهنګي ډګر یې خورا غښتلی دی. د هیواد مشهور شاعرانو او ترانه ویونکو هم خپل شعرونه او ترانې وویلې چې د ګډونوالو له تود هرکلي سره مخ سول. ښه وږی وم وجدان مې اجازه نه راکوله په ښار کې د ښار ښه کباب مزه نه راکوله. زابل بختور بختور غیږه کې ساتي زابل بختور بختور غیږه کې ساتي امیر المومنین مولا عمر غیږه کې ساتي زابل بختور بختور غیږه کې ساتي دنګ د شمشاد غوندې دنګ د چنار ځواني خدای ګران یو لالا خنو ابو یار ځواني خدای ګران یو لالا خنو ابو یار ځواني غرونا غرونا هیلنې بایلالې د ځوانې مرا پوسی جاڑا وستو مان زندگی مرا پوسی جاڑا وستو مان زندگی. د یادونی ورده چې دا ځل د نورو مشاعرو په پرتله مشاعره منظمه او د ډیرو ګډونوالو شاهده وه.